بسم الله الرحمن الرحیم شپږم ساينس چې نمبر پیج دی. پرون موږ سلوال ویلی او سلوال چې دی هغه موږ ختم کړی او په سلوال کې موږ ویلي وو چې د پلانټ سیل اوټر موسټ کورنګ چې دی هغه موږ سره سلوال دی او د ده کار موږ ویلو چې د ده کار څه دی. د ده کار چې دی هارډنس پیدا کول دي. دا سیل چې دی هغې له مضبوطوالی ورکوي او د هغې حفاظت کوي، د هغې پروټیکشن کوي. او بله خبره پکې موږ دا کړې وه چې په پلانټ سیل کې صرف سیلوال موجود دی او په انیمل سیل کې سیلوال نشته دی. پرون سیلوال ختم شوی، اوس پسې زموږ ټاپک دی سیل ممبرین. سیل ممبرین ته ګورئ، سیل ممبرین ته موږ بل نوم ووایو چې هغې ته ویل کېږي پلازما ممبرین. د دې دا دواړه نومونه دي. سیل ممبرین از پریزنټ انډر د سیل وال. اوس سیل ممبرین چې دی دی په څه ځای کې موجود دی؟ سیل ممبرین چې دی دی موجود دی انډر د سیل وال، د سیل وال نه دننه ان پلانټ، په پلانټ کې. په پلانټ کې دی په څه ځای کې دی؟ په پلانټ کې دی د سیل وال نه دننه موجود دی. راپورې راځئ ګورو ته دا موږ سره سیلوال شو، دا موږ سره څه دی؟ دا موږ سره سیلوال دی. نو د سیلوال نه لاندې وی دی موجود دی. نو دویم لیر چې کوم دی په پلانټ سیل کې هغه موږ سره سیل ممبرین دی. بټ ان انیمل سیلز، لیکن په انیمل سیل کې اټ از د اوټر موسٹ کورنګ. په انیمل سیل کې دا څه دی؟ اوټر موسٹ کورنګ دی، د ټولو نه بهرنۍ پرده ده. نو انیمل سیل له راځئ انیمل سیل ته موږ ګورو، د دې بهرنۍ پرده څه ده؟ هغه موږ سره سیل ممبرین یا پلازما ممبرین دی. نو دا د دې څه دی؟ دا د اوټر موسٹ کورنګ دی. په پلانټ کې چې دا موږ سره د سیل وال نه وروستو سیل ممبرین راځي او په انیمل سیل کې چې دی د ټولو نه اولنی اوټر موسٹ، د ټولو نه اولنی کورنګ، اولنی لیر چې کوم دی هغه موږ سره سیل ممبرین دی. اټ از ا لیوینګ ممبرین. او بیا دوی چې دا موږ سره څه دی؟ دا موږ سره لیوینګ ممبرین دی، دا موږ سره ژوندی ممبرین دی. اټ کنټرولز د موومنټ اف میټیریل کمینګ انټو اینډ ګوینګ آوټ اف د سیل. د دې کار څه دی؟ د دې کار دا دی چې دا موومنټ کنټرول کوي د چیزونو، کوم چې دننه راځي او کوم چې بهر ته د دې سیل نه ځي. د دې سیل نه چې کوم چیزونه دننه راځي، د دې سیل نه که پلانټ دی او که انیمل دی، د دې سیل نه چې کوم چیزونه د بهر نه دنني طرف ته راځي یا د دنني نه بهر طرف ته ځي، نو دا موومنټ کنټرول کول چې دا د چا کار دی؟ دا د سیل ممبرین کار دی. دا موږ سره شو سیل ممبرین. دلته هم یو سټرکچر ورکړلی او دغلته هم تاسو ته وښودو. پسې موږ سره دی سایټوپلازم. سایټوپلازم اوس څه ته ویل کېږي؟ اټ از ا thick viscous liquid which fills the space between the nucleus and the cell membrane. سایټوپلازم چې دا موږ سره څه دی؟ دا موږ سره یو thick، یو پینډه ویسکس لیکوډ دی. ویسکس یعنی یو غاړه مایع ده، یو ټینګه مایع ده. which fill the space between the nucleus and the cell membrane. کوم چې ډکوي خالي ځای په منځ د نیوکلیس او د سیل ممبرین کې. د سیل ممبرین او د نیوکلیس په منځ کې چې کوم خالي ځای دی نو هغه موږ سره څوک ډکوي؟ هغه موږ سره ډکوي سایټوپلازم. دا موږ سره څه ده؟ دا موږ سره یو ټینګه مایع ده. ګورئ دا په څه ځای کې دی؟ پلانټ کې موږ سره د سیل ممبرین څنګه وایي؟ دا موږ سره سیل ممبرین دی. د دې ځای نه واله د نیوکلیس په منځ کې چې کوم دا شین رنګ تاسو ته ښکاري، نو دا موږ سره څه دی؟ دا موږ سره سایټوپلازم دی. دا موږ سره څه دی؟ دا موږ سره سایټوپلازم دی. د نیوکلیس او د سیل ممبرین په منځ کې چې کومه دا ټینګه مایع ده نو دې ته ویل کېږي سایټوپلازم. دا په پلانټ سیل کې دی او په انیمل سیل کې څنګه وایي؟ د دې اوټر موسٹ کورنګ چې هغه سیل ممبرین دی، نو سیل ممبرین نه واله د نیوکلیس پورې د دې په منځ کې چې کوم دې ځای کې دا لیکوډ ویسکس دی، ټینګه مایع ده، کوم چې په دې کې دننه نور ارګنیلز دي، نو دغې ته موږ څه وایو؟ دغې ته موږ سایټوپلازم وایو. دغې ته موږ څه وایو؟ دغې ته موږ سایټوپلازم وایو. بیا د څه وایي؟ اټ کنټینز مینی ادر سیل پارټس. او دا موجود دی، دا مشتمل دی په نور سیل پارټس باندې. د سیل چې کوم نور پارټس دي، کومې نورې حصې دي، نو په هغې باندې دی موجود دی. یعنې هغه ټول په دې کې موجود دي. هغه څه دي؟ هغه موږ سره سیل ارګنیلز دي. سیل ارګنیلز چې دی هغه ټول په دې سایټوپلازم کې موجود دي. دا موږ سره سایټوپلازم دی. په دې کې تاسو پکې داسې کوئ چې دا موږ سره څه دی؟ دا موږ سره مایټوکانډریا دي. دا موږ سره مایټوکانډریا دي. دا موږ سره څنګه کوئ؟ دا مایټوکانډریا شو، دا پکې موږ سره ویکیول شو، دا پکې موږ سره سنټریول شو په انیمل سیل کې. پلانټ سیل راځي، په پلانټ سیل کې دا څنګه کوئ؟ دا پکې مایټوکانډریا په دې سایټوپلازم کې موجود دي. دا پکې کلوروپلاست پکې موجود دی. ښه، پسې موږ سره دی نیوکلیس، مرکزه. دې ته برین اف د سیل ویل کېږي. نیوکلیس بل نوم چې دی دې ته ویل کېږي برین اف د سیل. نیوکلیس راځي. نیوکلیس څه دی؟
Nucleus is the outermost important part of the cell. Nucleus چې کوم دی دا د ټولو نه اهمه حصه ده د سیل. د سیل چې دی د موږ سره ټولو نه موست امپارټنټ د ټولو نه ډېر زیات اهمه حصه چې کوم دغه موږ سره نیوکلیس دی په سیل کې. اټ کنټرولز آل د اکټیویټیز اف د سیل. دا د سیل چې کوم ټول اکټیویټیز دي هغه ټول موږ سره کنټرول کوي. نو ځکه دی د برین اف د سیل وایي. څنګه چې برین چې کوم دی هغه باډي کې چې کوم ټول فنکشن کیږي کوم کارونه کیږي ټول باډي چې دا هغه کنټرول کوي. نو دغه شی دا نیوکلیس چې دی دا په مثال د برین دی. نو نیوکلیس په دې سیل کې چې کوم دننه کارونه کیږي نو دغه ټول کارونه چې دی هغه څوک کنټرول کوي؟ هغه نیوکلیس کنټرول کوي. نو نیوکلیس څنګه کوي؟ په پلانټ کې موږ سره نیوکلیس په دې ځای کې دی سیټ دی او په انیمل کې نیوکلیس چې دی هغه موږ سره په سنټر کې دی. دلته ولې سیټ؟ دلته ځکه سیټ دی چې دلته موږ سره یو لارج ویکیول دی او د دغه لارج ویکیول د وجې نه نیوکلیس چې دی هغه سیټ ته ټیل وهلی هغه سیټ ته پوش کړی دی. او په انیمل سیل کې موږ سره واړه ویکیول دي نو هغې نیوکلیس ته څه نقصان نه دی رسولی. ښه پسې راځئ مایټوکانډریا له. مایټوکانډریا آر انوالوډ ان د پروډکشن اف انرژي. مایټوکانډریا چې دی کوم چې په دې سیل کې موجود دی د ده کار څه دی؟ د ده کار دی پروډکشن اف انرژي پیدا کول. انرژي دی پیدا کوي ان د فارم اف اي ټي پي. د اي ټي پي په شکل کې د دې سیل لپاره انرژي پیدا کوي. اینډ آر کالډ پاور هاوس اف د سیل. او دې ته پاور هاوس اف د سیل هم ویل کېږي. یعنی د سیل لپاره د انرژي پیدا کوي نو په دغه وجه باندې دې ته پاور هاوس اف د سیل ویل کېږي. نو اوس راځئ چې دا مایټوکانډریا چې دا په څه ځای کې ده؟ پلانټ سیل کې څنګه کوي؟ دا موږ سره دی مایټوکانډریا. پلانټ سیل کې دا څه دی؟ دا موږ سره مایټوکانډریا دا دی. دی او ته ګورئ دی او ته ګورئ نو دا ټول موږ سره څه دي؟ دا موږ سره څه دي؟ دا موږ سره مایټوکانډریا دي. په انیمل سیل کې راځئ. په انیمل سیل کې مایټوکانډریا کوم دی؟ په انیمل سیل کې دا څنګه کوي؟ دا مایټوکانډریا دا دی دا موږ سره ټول څه دي؟ دا موږ سره مایټوکانډریا دي. پسې موږ سره بل ټاپک دی ویکیول. بله حصه چې کوم دا هغه موږ سره ویکیول ده. ویکیول از ا سیک لایک سټرکچر. ویکیول اوس څه دی؟ وایي دا د تیلې په شانته کې یو شکل دی which stores waste material for some time before its removal from the cells. ویکیول چې دا څه دی؟ ویکیول چې دی دا د تیلې په شان یو شکل دی کوم چې ویست میټیریل سټور کوي د لږ ټایم دپاره مخکې د ریمو کولو د سیل نه. ریمو کول یعنی سیل د ویستو نه مخکې چې کوم دی ویکیول څه کوي؟ د لږ وخت لپاره کوم ویست میټیریل چې دی هغه ځان سره سټور کوي. د ځان سره لږ وخت لپاره دا سټور کړي او بیا چې کله ټایم راشي نو په هغه ټایم کې دی بیا دغه ویست میټیریل او د دغه سیل نه خارجي. ویکیول اوس موږ سره په څه ځای کې دی؟ ویکیول ته څنګه کوئ؟ ویکیول موږ سره په انیمل سیل کې څنګه کوئ؟ دا موږ سره ویکیول دی. دا وړوکی به تاسو ته ښکاري دا موږ سره څه دی؟ دا موږ سره ویکیول دی. نو په انیمل سیل کې چې سمال ویکیول دی او په پلانټ کې موږ سره یو لارج ویکیول دی. دا څنګه کوئ؟ دا ټول موږ سره څه دی؟ دا موږ سره یو لارج ویکیول دی. په پلانټ کې موږ سره دا څه دی؟ دا موږ سره یو لارج ویکیول دی. نو په انیمل سیل کې چې دی سمال ویکیول دی او په پلانټ سیل کې موږ سره یو لارج ویکیول دی. بل ټاپک موږ سره دی سنټریولز. سنټریولز آر پریزنٹ ان انیمل سیل. سنټریول چې دا موږ سره په انیمل سیل کې موجود دی. مطلب څه دی؟ په انیمل سیل کې موجود دي یعنی په پلانټ سیل کې دا نشته دی. سنټریول صرف څه دي؟ دا موږ سره صرف په انیمل سیل کې په پلانټ سیل کې نشته دی. ایچ انیمل سیل هیز 2 سنټریولز. او په هر یو انیمل سیل کې موږ سره څه دی؟ په هغې کې 2 سنټریولز دي which are involved in cell division. او د کوم کار چې دی هغه څه دی؟ هغه سیل ډیویژن دی. د دې کار څه دی؟ سیل ډیویژن دی. each composed of 9 microtubules. او هر یو سنټریول چې دی په دې کې بیا 9 microtubules دي. په هر یو سنټریول کې موږ سره دي 9 مایکروټیبیولز دي. مایکروټیبیولز څه شی؟ مایکروټیبیولز چې دي دا موږ سره د پیپانو په شکل کې واړه پیپان دي. کوم تعداد چې 9 دی نو په یو سنټریولز کې موږ سره څه دی؟ دغه 9 پیپان کوم چې دا مایکروټیبیولز ویل کېږي 9 مایکروټیبیولز دا په یو سنټریولز کې موجود دي. نو اوس راځي انیمل سیل دا صرف په انیمل سیل کې موجود دی نو دا په څه ځای کې دی؟ دا اوس څنګه کوئ؟ دا څه دي؟ دا 2 مایکرو دا 2 څه دي؟ دا موږ سره سنټریولز دي. دا 2 موږ سره څه دي؟ سنټریولز دي. څنګه کوئ؟ سنټریولز نو دلته تعداد یې څو ورکړلی؟ 2. each composed of 9 microtubules. نو هر یو چې دا مشتمل دی په 9 مایکروټیبیولز باندې. په دې کې 9 مایکروټیبیولز دي.